دا الله رسول فرمایي وې څوک چې پدې خوشاليږي چې زما مال دې مډیر شي او زما عمر دې مډیر شي نو نن ورځ باندې دا الله صراحت وکي چې زمنګ د چا سره ورانه دا الله پر اوس زمنګ روغه ده چې چار سره خبرې نه کولی غټه سلام وکړه السلام علیکم ورحمت الله کاغه سلام نه غوسه ګناي داغه ده خود اسلام سبق دا دی چې د یو بل سره اختلاف ترته جوړ نه کړي یو بل سره ډیر سزونه برکت ختمي د الله رسول فرمایلی دي خود ټورو نه لوی سز د برکت د ختمولو سره اسې د رحمې پرې کول دي او د الله رسول فرمایي وې څوک چې پدې خوشاليږي چې زما مال دې مډیر شي او زما عمر دې مډیر شي هغه د خپل خپلوانو سره د رحمې کوي منګه او تاسو به یو د شرک نه ځان لري ساتو ځکه شرک الله نه بخي او دوی مدد چې د سید رحمې کټ کولو نه بزان لري ساتو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وې درې خبرې حق او سچ دي یوې په صدقه باندې الله مال نه کموي دویم څوک چې عجز کی الله یې چوتي او دریم بیا فرمایل څوک چې ماف کول کوي الله ول عزت ورکوي یوسف علیه السلام ماف کول کړی دي یو ډیر عظمت زمو استاد هغه پړ کې پروت دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدبشان ماف کول نو د مسلمان سبق د الله رسول دا خود لیدې ویل سل من قطعک عقبه ابن عمرو ده نو ته پوښتنه کوي د الله رسول غور عمل څه دی ویل غور عمل درې دي سل من قطعک هغه چا سره سید رحمی کوي چې ستاسو نه کوي وای چې ستاسو سید رحمی څوک نه کوي ته وسکوا دوی مې وته فرمایل وعفو عمن ظلمک هغه سړی معاف کوا چې په تا ظلم کړی او درې مې وته فرمایل واعطی عمن حرمک هغه چا له ورکړه کوه چې تا محروم کوي نو دا زنانه دي که نارینه دي موږ او تاسو مسلمانان د الله رسول فرمایي مسلمان هغه چا ته وایي چې دا هغه د ژبې نه او د لاسته به ټول مسلمانان محفوظ وي موږ او تاسو به یو د شرک نه ځان لرې ساتو ځکه شرک الله نه بخي او دویم دا ده چې د سید رحمۍ کټ کولو نه به ځان لرې ساتو د ښځو خولو ته به نه ګورو د ماشومانو خولو ته به نه ګورو موږ څه ملایک نه یو پیغمبران نه چې زموږ نه به غلطه خبرې نه کیږي خو د مسلمان صفت الله قرآن کې دا کړی دی چې والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس دی به غصه خوري او خلک به معاف کوي خلک به معاف کوي دا الله نبی فرمایي وي تاسو کې څوک شن پیژني بې ولده صحابه وي موږ هغه چا ته بې ولده وایو چې د چا بچی نه وي نبی علیه السلام ورته وفرمیل هغه سړی بې بچو دی هغه سړی شن دی چې د ده په دنیا کې بچی منډه شي او قیامت ته داسې لاړ شي دغه سړی وي بې بچو دی بے صحابہ تو تاسو بہادر او پهلوان پیژنئ صحابه کرام وی پهلوان هغه څوک دی د الله رسول چې بل غرزول شي رسول الله صلی الله علیه وسلم بل غرزول کمال نه دی پهلوان او بہادر او نر هغه نه دی چې بل لا غرزي د الله رسول فرمایي هغه سړی پهلوان او بہادر دی یملک نفسه عند الغضب چې کله دل غصه ورشي او ځان برداشت کوي غصه خوړل د مؤمن صفت دی غصه خوړل نن سبا قسم په الله په عدالتونو کې ځای نشته دا جرګی شپور روان دي د پلار او د زیو رانه د مور او د لور رانه د گاونډي او د گاونډي رانه او داغه نقصان څه دي چې داغه د وجه نه بستا دا فرض عبادت نه قبليږي نفل به نه قبليږي الله به نه ماف کوي دعا به نه قبليږي نو د ټولو نه لوی قرباني دا ده چې موږ د الله رضا پر دا ټول مسلمانان ماف کوي د محمد رسول الله صم په خزبانی او صحابي منافقانو بدنامه لګولې و نو یو سچ صحابي درې صحابم پکې شامل شي په ډرامه کې خواغه د ابو بکر صدیق رضی الله عنه نږدې رشتہ دار او ډیر غریب هغه په ټول عمر کې ګړي کولی چې کله ته هغه خبر شې چې ګوره دا زما رشتہ دار دی ما اوس احسانات کړی دي او د عائشه رضی الله عنها باندې نعوذ بالله د زنا بدنامه ولګولا نو یو قسم یو خوړو ول زما د الله په ذات قسم یې زبدس نور احسان نکوم الله رب العالمین په سورت نور کې ناظر کړ وی ول هغه دین د نیک عمل خلق او درجه ولا خلق دا قسم خوري چې زه به د پلان کې سره احسان نکوم آیا تاسو دا نه خوښوئ چې الله تاسو معاف کړي احسان ورسره شروع کړئ چې الله راته بخښنه وکړي ابوبکر صدیق ته چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم آیتونه ولوستل هغه زما د توبې د قسم کفاره ورکړه خپل احسانات یې شروع کړل نو د مور سره مقابله مه کوئ د پلار سره مه کوئ د تره سره مه کوئ د ګاونډي سره مه کوئ یا د الله بندګانو کو مقابلې کوئ د شیطان سره وکړئ چې اور تماشئ که مقابلې کوئ د یهودیانو سره د نسوارو سره د کافرانو سره وکړئ د مسلمانانو مینس کې دا خو یو وجود پشان د الله نبی فرمایلی دي.